पान टलेर गई चिचाळुंबे रे दिलिया देव शिखा ओले तो कुणी सर ता ओनो रे दा ओले टीम सपना न नेम पासी तुई नु टले पकी सदा को पदा जिस वो न सवालां को कुतर नमा चितनो वर्जी नो ओले सदा चारा कमे मसे नुम दा चाना कम नेम खा अवल नो करी न मम्मी چی نو کری امونی نو بیا خواه نیکی سپیدایشی خان و نواب ما خلق کسی سوزی کسوک سکولیشی نو دیکی آقا با در سراو کم چی چا در سرا کل نی زم دو چانا نیاری با ما ستاسو پس جانگی جی بی بی جی ستاسو زم دا تاری کزا ما دیر اخوا خشوا جانگو دسه جانگو بی بی تا ما تسوی تا پریدا نا بی بی دیو دیده ما تو ویسه بی دوارتیم ورشی مخلاصوین زی زان ٹک ٹا گئی او بیارا زی ٹک دا خری یارا آجیلے بی بی دانا خدا ماتا بی کماتا سر خشی دا خالقا لطرور ہے زوی منی یا ماں بیا روغ آو کا ولی زما د نواب خان بچی څه پته ولګېده نه څه خط شو نه خبر ته ډېره خوشحالي دي چې زیمې ښار ته ځینو تا ته دا ښار معلوم نه دی دغې بلا چې څوک خوړلې دي نو ازم کړي دي نو زما نواب خان بچی مه وزدلی دي رینګه رینګه مه کوره بشي څه غزاله خو نه دی تلی نو کله به راځي ته خو لا دا غزنه او کری د مبارکون هم دی وزګاره شوې ماله خو د بیړي چپکه هر وخت میلمانه هر وخت میلمانه میلمانه د خدای رحمت دي دېت مه خرابوه خو په دې وخت کې زحمت دي څه خبرې چای چینی غوړی هر څه ګران شو او ته چې څوک هم راشي نو زر زر به وله پتیله په اور سره کې یا ښځې د خدای خاطر وکړه دا دومره سخاوت مه کوه وا دا ما په چم مالک کې شرم ہے خلق وای چې د زوی د نوکر هم مبارک اله ورکره ورشه نو دې شونډې ته راشو نو خیر دې ته شي چای ولا پخوا کړه نو دا توده خصمونه خو هر چا کوي یه سریا دومره شونتیا مکوه نن خلک دي د زوی د نوکره مبارکه له راځي سبا له به کویدونو شي بیا به له خیره بهادون شي ما یاده یوه مبارکي پوره نه کوه ته ماله نور کار ګورې ښځې دغه دې کور او دا ته زه دې نور میلمانه نه پېژنم دا به ستا خوښه یي نو که یوه دې جاړ یا بله دې خامې راچلول بکې آو دا تنوز بکې آو